حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی نبی علیہ السلام او فرمایل وی پخوا امتونو کی یو سڑیو آغا با تجارت کو او پخپل وقت کی مفہوم مبارک دا سے دے چھے پخپل وقت کی بھئی دخپل دا دین مطابق تجارت کو کلچ والا مرگر آگے دا دنیا نلار قبر تیوڑ نبی علیہ السلام فرمائی وی ملائک تی تپوس کئی چی تا سرا اوڑی دی وی آوات عرض کئی ما خسن دی را اوڑی خو ما دو شیون را اوڑی دی زت تجارت کون کے وما ما پخپل تجارت کی ایمانداری کارا کری وا ما با مالدارو تھا پا قرض کی محلت ورکو چی کل 10 پیسے اوشوی ما تیراکا او چی کل با غریبو نو آغا غریب سڑی لبا ما خپل قرض ماف کو لور عملونا راسر نشتا لیکن پا تجارت کے دا 2 عملونا ماف کری دی نبی علیہ السلام فرمائی وی دا آغا دا 2 عملونو دا وجینا اللہ رب العزت دا آغا مغفرت اک